د هرات د مرګونې زلزلې د 300 قربانیانو د جنازې لمونځ کوي. د دغه کلي اکثره اوسیدونکي په زلزله کې مړه شوي. دوی د دوشنبې په ورځ په یوه ډله ییز قبر کې ښخ شول. دا د نایبرافی کلی دی، هغه ځای چې زلزلې په هدیرې بدل کړی. فقط جوان ما دود تا بودیم تیم غیریه نگران بیران بود. په دې کلی کې یوازې دو ځوانان پاتې وو، نور ټول په ایران کې ول. ښځه او ماشومان یې ټول د خاورو لاندې شول. زما درې ورونه په ایران کې ول. د یوه 15 لوڼې مړې شوې او د بل د کورنۍ هیڅوک نه دی پاتې. نه پوهیږم چې خپله څه شو. له ایران راغلی د بل ورور مې یوه لور دلته مړه شوه. از یک برور مې یک دختر اینجا بره. تر خاورو لاندې کسانو د راایستلو لپاره هڅې روانې دي. د طالبانو چارواکو د زلزلې د قربانیانو په تړاو ضد او نقیض شمیرې ورکړي، خو د روغتیا نړیوال سازمان وایي چې په دې زلزله کې نږدې 1300 کسان مړه شوي دي. زلزلې لکه پر دغه سړي په ګڼ شمیر کسانو ژوند تیاره کړی او هر څه یې ورته له خاورو سره خاورې کړي. په اکثرو کلیو کې نږدې ټول کورونه ویجاړ شوي او خلک سرپناه نه لري. یوازې دا مرسته شوي خیمې چې اوس د زندهجان ولسوالۍ اوسیدونکي پکې اوسیږي سخت ژمی رانږدې دی. وچکالي، بېوزلي او اوس بېکوري هم ورسره. د دې سپین ګیري هم د کورنۍ یولس غړي په زلزله کې مړه شوي. اینجا جای اینجا توفانی توفانی از امی در نمی آیا فیلا خدا گیر نما امی خیمه به امی محکمی اینا دل دل یوه خوا توفان رازی دا خیمه نشه تنگی دای که دولت مرسته و نکری موگ به همداس پراته و سرگردانه. دولت اگه کمک نکنه ما نمی تا رفته های ما نکنه نمی تا لالوان و سرگردان میگرد. ده معلومات لمخه ده یوه لسو کلی طول کرو نویجار شوی او ده اوسی دو بار ندی. ملګرو ملتونو ویلي چې 1300 کورنۍ چې شاوخوا 12000 کسان کېږي د دې زلزلې له امله اغېزمن شوي دي.